د تاسو ټول نه هیله کیږي چې د هر میز تر شا دولس دولس کسه کښېنئ او د ډوډۍ ترتیب برابر شوی ده. هیله ده چې ټول خپل ویزو تر شا کښېنئ او ویزونه ډک کړئ چې څوک د ډوډۍ نه پاتې نه شي. ډېره مننه. Asun da
كل طرفا وتاسو طولو راغلو خاغلو مشرانو كشرانو بالمنو دمني لك لك سلامون احترامون وران دكو ما سرا بخواك زما خوب مرگره حسن درغاره بكتا شنگار را سرا ده من دل تستاو سنو پار راغلو استاو خوشالي ده پارا نو من دل سفر مايش عشوه ده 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 نخدای دو کی یو سو شیبی دی خوب خوشالی دی رو یو بل سر او دا دما شما نو شور جنگ جگر شی پچنی دیر مخون بو کی نو خدای دو کی چی خوب خون و آخری زمان دی برورم بس سر سر شوفنا خاصة خوبش
Yeah.
سے ګولار شو مولار تاسو دې نه دی هم دل دې کدوې دې فنس کې خارې شي خپي ما
Thank you.
دغه سپیکر ما خلک پرې دوه سال او تاسو سره ځوانان نه لګی دي شاده د ګوډ لګی یا خیر وجادر ميتا ارمان
Thank you.
Thank you.
د دې ځوانانو په ویاړ چې یو رسول په خارو کې هم لیک د مشرانو شاريږي ټول